لزان لبندگی دا دلته مور راوړې نشته دلته داسې دوه رنګي ده کور په کور چغې سوري دي کور په کور خانه جنګي ده دا سو بل شانتي جنون دی دا زما د ملک قانون دی لزان لبندگی دا دلته مور راوړې نشته دلته داسې دوه رنګي ده کور په کور چغې سوري دي کور په کور خانه جنګي ده دا سو بل شانتي جنون دی دا زما د ملک قانون دی دا فقط دی دنګي ونې لاندې سوري واړه دي دا د چا د غم نمرې دا په خپلو کې ماړه دي بې حسابه بې کتابه اغوستل دي او خواړه دي ای توپانه عجیبه ده هم ړانده دي هم کاڼو دي د هر چا سر په زنګون دی دا زما د ملک قانون دی د حالاتو په دوزخ کې مې خاندلي د حالاتو په دوزخ کې مې خاندلي حوصلې ته مرتبې مې په خندا دي او په وختونه مې د شان نه منکرېږي پټه نه ده پرښتې زما ګواه دي او دا غزل مې مجې زمزمه کوم خپې مې رپیلا تورتم دې سبکیږي بیخي ورک را پکې دم دې سبکیږي خپې مې رپیلا تورتم دې سبکیږي بیخي ورک را پکې دم دې سبکیږي او حسینه چې تیرو بیر شمه ورک شم حسینه چې تیرو بیر شمه ورک شم د حالات چوپې چوخم دې سبکیږي بیخي ورک را پکې دم دې سبکیږي او زما څوک دی چې په سر لاس کې دي زما څوک دی چې په سر لاس کې دي را پسې د هر خوا غم دې سبکیږي بیخي ورک را پکې دم دې سبکیږي او شاکر صاحب اوس به بیا زما مریلا پړی ګوري اوس به بیا زما مریلا پړی ګوري چرته بیا چاودلې بم دې سبکیږي بیخي ورک را پکې دم دې سبکیږي ما چې وینې لوی واړو راته ګواښېږي ما چې وینې لوی واړو راته ګواښېږي ستا نظر شم ستاسو چم دې سبکیږي بیخي ورک را پکې دم دې سبکیږي او شعر دی جی ستا په لاسو کې ټوپک دې تو بچای ستا په لاسو کې ټوپک دې تو بچای زما لاسو کې قلم دې سبکیږي بیخي ورک را پکې دم دې سبکیږي او زه به خامخا غولېږمه کړېږم زه به خامخا غولېږمه کړېږم چې خوړلې مې غنم دې سبکیږي زه به خامخا غولېږمه کړېږم زه به خامخا غولېږمه کړېږم چې خوړلې مې غنم دې سبکیږي بیخي ورک را پکې دم دې سبکیږي او مقتده جی خپل رونو کې لاشت نشوم برهانا خپل رونو کې لاشت نشوم برهانا ما ته هر یو محترم دې سبکیږي بیخي ورک را پکې دم دې سبکیږي